روح ایمان قیمتی چیز دی د قیمتی چیز حفاظت ضرورت دی چې حفاظت چا ونه کړو ایمان دې کوټه کیږي د 500 روپیو نوټ دی خو چې ستا د پیټیل تو شو یا په بل څه چلو شو کوټه شو تا له 500 روپیو په خپل نظر کوي نو که تا خپل ایمان کوټه کړو تا د الله دیدار نه ملويږي تا د رسول الله مبارک شفاعت نه ملويږي تا د جنت الفردوس نه ملويږي سره ایمان وو خدا کوټه کړی دی یو بزرګ یو دکان ته لاړ روپۍ ورکړه ایمان پان ناکا دکاندار چې وکړه دا کوټه هغه بابا په ورنتاو شو بیهوش شو چې په هوش کې راغی دکاندار ورته بابا دومره شومې ګیره دې سپینه شو خدای دې کیسه کلام نه شو روپۍ والا دا پان والا زوره کېږي ما خو چې مرګ را باندې راغی یو روپۍ په څه ډول خپکیږي په بچي زما په روپۍ پروا نشته ما ته دې یو عجیب منظر یاد وېڅو ایمان چې د قیامت راشي الله ما ته زما باندې سره ازم چې الله ایمان مې راوړو او الله پاک زما ایمان وګوري چې زما باندې د کوټه ایمان دی او کوټه ایمان ته جنت نه ملوي ورو ایمان په څو کوټه کېږي ایمان په باندې نظر کوټه کېږي چې تا باندې نظر وکړه تا خپل ایمان کوټه کو ته بلا باندې روانه د مسلمان خور او مور روانه ده اته او درستر په بټ کو کاته الله سکی تسبیح دې سبحان الله سبحان الله اخوا ګوري د اسمانونو رب وای يعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور زما باندې درستر په دې خیرات پوښ دا نه سو دې پوښي خو زه باندې د اسمانونو نه پوښ چې تا چاته وکاته ولې وکاته استا په دې وخت چې دغه کوم خبره ده په دې پوښ چانن 15 به درځه نه کړی د خپل ایمان باندې 15 داغونه لګولې اګه چا لس پیری بد نظر کړی د قصدن آمدن نو د لس پیری خپل ایمان باندې داغونه لګولې صحابه روم کې جنگیدل رومیان ډېر خېستاو خپل کې سلام کړو دا ډېر زورور قوم دی موږ د دې سره مقابله نشو کولای زنانه او د سربان په بچاوي وته درولې ویډیو بدې ته ګوري چې کله مسلمانان بد نظر شروع کی دا الله مدد به کړي دا روزاول نه خبره ادا رومیان ته پتا و چې خدای امداد کې کړي او سره مقابله کوي مسلمانانو امیر ته پتا ولګي چې هر دې خودي خبره کړې ده نو په ورناغي او ټول مسلمانان راځي مکه به زما خبره واوري او زما خبره ومني غیر رضی الله عنه غالبا امیر وقال الله تبارك وتعالى كل المؤمنين يغضوا من ابصارهم خدای پاک فرمایلی دي چې مؤمنانو ته وایي چې کتل کوي صحابه په روم باندې ولاله ټول روم په فتح کړ یو صحابي په بار ورکاته چې د خار د وته یو صحابي په ته وایي دا خار چې دا غټ خار پدې کې دغه به سوچته سبا خو دې په الله قسم کوم کتل ما ته خود قرآن حکم راغی چې کته ګوره بل تا په ټول جماعت کې یو کس برنه کوي شاپور شیخ سیبوی بلا جنکه په سیبه راغی او ورته وی چې تاسو انسانان نه ویول نه وی تاسو به موږ ته ورکاته وی موږ انسانان یو طاقتور انسانان یو خو زمون امیر موږ ته قرآن آیات ویلو چې الله وایي چې موږ ته وایي چې کته ګوره هغه ټول جنکو ایمان راوړ مسلمانان نشي ایو صحابي چې مدینه منوره ته راورسید نو خپل امیر ته وی چې امیر سي اوس پر درون د مدینه منوره په اړه وکړي دي خلکو د ایمان حفاظت کړو پیروز البخار سے لیکلي دي چې سروي خرج یو سړي تهجد وکړو د شپې او د ورځې روزه ونیوه او په سروي د روزو کې یو ګناه ونه کړ روزه نه فهم ورځې د روزه ونیوه او سروي خرج پسې قصدن آمدن یو بندازي وکړه موبایل کې د جری تصویر ته وکړه کانه ته وکړه بل څه شي ته وکړه د سروي د روزو د روحانيتي په یو بندازي سره وسوځي نوجوانانو دل کې کانو سي سولې تاسو چې د موبایل غلط استعمال کوئ تاسو په خوا کې د ونې سره ناسئ تاسو په کوټې په چت ناسئ تاسو په پټي په پوله ناسئ ایا په خپل کور کې په کمره کې ناسئ یعنی بزام کمل را چولې ده وګونو کې د هند فری خو دې دا سټاپلر پتا نه ده پوا ستا مور پتا نه ده پوا ستا خور پتا نه ده پوا ستا ګاونډي پتا نه ده پوا زما اعلان وره چې رب العالمین فرمایي ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا حروف د تاکید علماء په کویږي تاکید حروف کله قسم معنا ورکړي الله و زما دي قسم یې مسلمان بچیا زو استاد خو نه تاسو ما چې تاسو په دې چې به کې خود تاسو ورلیدو که يهوديان او عیسایان او مجوسیان ګان یوري ته د مسلمان وږي تا ولې دا وریدو
اتا چې په موبایل غیر اخلاقی او غیر شرعي سيزونه وکاته نو والبصره زما دي قسم زما ستاره سترګې ته تاسو والفؤاد اتا چې موبایل کاته د دې باندې چې کوم جذباتو زما دي قسم زما باندې تاسو د دې اړې پر سر زما خپل تاسو چې په کومه ګټه ناسي او موبایل یې وګورئ په استعمال کو دا ګټه د خدای کیمرا ده او ستاسو ټول ریکارډینګ وکړي कैमरे की आंख आपकी तरफ देख रही है न्यू कैमरे को कल देख रही है कल बिजली नहीं यू फीस खराबी पे नहीं देख रही है खुदा खुदा कैमरे 24 घंटे देख रही है न तो वायरस कीगी नहीं मेमोरी फुल कीगी न तो शे डिलीट कीगी दा देवाल का खुदा कैमरा दा तू तो दस्पेरदार वाला खुदा कैमरा स्टार कैमरे देवाल दा खुदा कैमरा और पदे खुदा किताब दलील दे यौम यज़िन तुहद्दिस अखबारहा واخرجت الارض اثقالها زمکه به وجه خوري شي خپل خبرونه به وایي خدای پلاني د پلاني زوی په هغه روزه کې په 14 روزه زما په ملا باندې 3 غنټې په موبایل کې غیر شرعي شیزونه کتلې دي او کله چې څه کوا تعالی اختیار درکړی دی وما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد تا په شاته حفاظت ولا منشان دي نن پریخو دی حافظ هر څو خپل اختیار تا سبب اساس آزادوی بندي و چور باندې اړ بچی ګرو او نوجوانانو بلوي چا چې خپل فیسبوک دا ایډینا د یوټیوب دا ایډینا د بل ایډینا یو تصویر او غیر شرعي چیز نشر کا کېدې چې ما خام ته نشر کا ما خام ته خپل کټ کې پته نه لګي کېدې چې ځان نه راځي اسلام خبر راوړي هیڅ پته نه لګي تا چې کوم شي نشر کړی دی او دا بستانه شپږ سوه کسانو ته لاړ اته خو لاړې مړ شوې ستا په عملنامه کې به هره ورځ